د پکتیا زورمت میخانیکی لیسې دوه زده کوونکو اختراعګانې کړي چې یوه یې برېښنایي ټانک او بل سمرسیبل جوړ کړی دی. د زده کوونکو دغه اختراعګانې د میخانیکي لیسې په فراغت غونډه کې نندارې ته وړاندې شوې. برقي موټر یې جوړ کړی و چې دوی موټر تقریبا سل مترو یعنی سل مترو په اندازه کې په ریموټ کنټرول باندې یو خوا بل خوا ته شاته مخته او د مزل د سغولو یا د پیر کولو توانایي لرله. او دویم شاسی سمرسیبلو یو بو سمرسیبلو دغه سمرسیبل چې کومو د لسنو تر پنځه لسو متر پورې کولای شوی چې دا زوري اوبه راوباسي. د عبدالهادي په لاسونو جوړ شوی برېښنایي ټانک په ریمون کنټرولېږي چې تر یو سلو پنځوس مترو مزل کولی شي او د راکټ ویشتلو وړتیا لري. د میخانیکي لیسې بل زده کوونکي حکیم جان بیا داسې سمرسیبل جوړ کړی چې د یوې بیتری په وسیله له شل متره څخه د اوبو را ایستلو وړتیا لري. دا موټر د دریو برخو څخه جوړ شوی ده، الکترونیکي څپیور کوونکی او الکترونیکي څپی اخیستونکی او بیرته د کنټرول برخه ایسي ده. په دولس ولټه برق باندې چلیږي چې که شمسي وه نو دا تقریبا له شلو مترو نه راباسي سلمري، او که لمر نه وي نو دولس متره لس متره یا دولس متره دا د ده په بیټرۍ باندې کار. د پکتیا تخنیکي او مسلکي زده کړو امریت د تخنیکي زده کړو برخه کې د اسلامي عمارت د زیاتې پاملرنې غوښتنه کوي. مونږ د مشرانو نه دا غوښتنه ده، د اسلامي امارات د مشرانو دا غوښتنه ده چې زمونږ دغه اداره تعلیمات تخنیکي مسلکي ده باید خاصه توجه وکړي، چې توجه ورته وشي چې زمونږ دغه مظلوم ملت ته او دغه مظلوم وطن ته داسې خلک وروزي چې هغه په مسلک باندې سنبالي. پکتیا کې د مسلکي او تخنیکي زده کړو نهه لیسې او پنځه انسټیټیوټونه فعال دي، او دا مهال پکې شاوخوا یو زرو شپږ سوه کسان په زده کړو بوخت دي.